بسم الله الرحمن الرحيم. پجا کی با منګه خبر سوینګ کمپوننټس وی صحیح ده پر نو ایونټس ډسکس کړل وس نه به منګه د خیره سره دغه شروع کو نوٹ پیڈ صحیح ده په دې نوٹ پیڈ کې منګه ډیر هر سریز دکو صحیح ده لکه پایلینګ مینجمنٹ پیس دکو چې پایلینګ ته منګه ریډینګ څنګه کو رائټینګ څنګه کو نیو پایل څنګه کریئیټ کول صحیح ده کنه پوه شوې ها اوپن ڈائلاگ کلر ڈائلاگ دادا شیز نہ فونٹس پر ہو زم سر لکه پرس کے دا نوٹ پیڈ دے دا سرے دا دا ونڈوز نوٹ پیڈ دے پدی کسی فیسیلیٹی رہے مینیوز دی پکی پوش ہوئی کہنا سٹیٹس بار دے پکی صحیح دے کہنا پوش ہوئی منگلے نیو ڈاکومنٹ کریٹ کئی ڈاکومنٹ اوپن کئی سیو کئی سیو ایز کئی پیج سیٹ اپ پرنٹ او ایگزٹ اسی پہ ایڈٹ کی دادا آپشنس دی صحیح دے کہنا جسے فارمیٹ کیا ویو او ہیلپ کے ہیلپ کی منت اباؤٹ نوٹ پیڈ خی پوش ہوئے گا نا صحیح دا نو انشاءاللہ انشاءاللہ زم پر نوٹ پیڈ کی ودا ہم یا ادنی نے زیاد فیسیلیٹیز پکے بہ ہم صحیح دے کہنا ممبا دا اوپن ڈائلاگ نیو ڈائلاگ وے اوپن ڈائلاگ بہ ہم ڈسکس کو صحیح دے کہنا کہ دا سنگ اوپن کی ددی پہ زیرو بنوں گا فائل سنگ نہ رکھو او جسے ایڈٹ کاپی پیسٹ او فائنڈ او ریپلیس او جسے دا فونٹ فون ڈائلاگ او کلر ڈائلاگ پدی کی کلرنگ آپشن نشتے صحیح ہے کہ نا دسی پدی کی ٹول بار ہم نشتے زم پائے کہ ودیسی لکی ٹول بار ہی صحیح ہے کہ نا چھ پاگوے لنگا ڈائریکٹلی چھ کم دینو سکو لے شو ڈاگا کو لے شو صحیح ہے انشاءاللہ دا با تقریبا چھ یو ہفتہ اخلی خو دا با انشاءاللہ ڈیر انٹرسٹنگی آتاس تا پتہ ولے کی بلدا پدی کی ڈیر لاجکس تیاغا ہم تاس تا کلیر شی صحیح ہے کہ نا ارے پوش ہوئی نو زم دا پروگرام چی ڈیر کم دغری کنا لکا فائلنگ سسٹم شو صحیح نا فائلنگ سسٹم شو بلدا ٹیکسٹ ایریا شو پرنٹنگ شو لکا پری کے ودا زم دا پروگرام کے کم کورس چی کم دے اپ کے خپل کور شی تدین با چی کم دے مگا بیا انشاءاللہ ڈیٹا بیس شروع کو دا ڈیٹا بیس اپلیکیشن بن شو صحیح دے کنا یو گیم پکی بم ہم بن گئے انشاءاللہ کو صحیح دا نو فائل او نیو پروجیکٹ او دیکھ بچ جاوا دل بزو ڈیو پیڈ ورک صحیح نہ ڈیو پیڈ ہاں یا نوٹ پیڈ بور لو ورک میں چیز جو نوٹ پیڈ رہو صحیح نہ ہاں دا راگے رائٹ پر بزو کلک کما پڑی نیو او جے فریم فارم ایف آر ایم ایم اے آئی این ایف آر ایم میں دا یو نیو فریم برخ کم صحیح نا دے ڈائریکٹلی سیٹنگز بزو کما اغسری دا دی سی آو دل دے کی بزو نوٹ پیڈ صحیح نا دا انشاءاللہ منگا بیا ٹول ہر سا کسٹمائز کو صحیح نا دل دے کی براو شو او اول بھائی دا سسٹم کم ڈیفالٹ تھیمس چی کم دیکھا نا تھاگا بس یو آئی مینیجر باندھے یو آئی مینیجر ڈاٹ سیٹ لک اینڈ فیل صحیح نا او یو آئی ایم اے این اے جی ای آر یو آئی مینیجر ڈاٹ او گیٹ سسٹم لک اینڈ فیل کلاس نے صحیح ہے کہ نا دے دا نوٹ پیڈ بیا ان شاء اللہ چی منگا پکم جگی کی ہم لگو صحیح ہے لکا پر ونڈوز کی یوز کو پر میکس کی یوز کو پر لینکس کی یوز کو صحیح ہے چکم زگی کیم یوز کو دے بس سکار کئی دے بدا غیت تھی ماں بلا پر ہر سب چلی گی صحیح ہے کہ نا ایف از اکول ٹو نیو ایف آر ایم ایف ڈاٹ سیٹ ویزیبل ٹرو صحیح ہے آدھا بم وسم گارن کو ادا چیم گرن کن دے والے کے راشی پڑی پوش ہوئی دا بچی کم دے دا بلک دی شکو دا گا دا مینیو ہوئی کنی سر برا چیز اگر آدھر کم یو نیوٹ پیٹ دا سو سر آڑو آو دا گا دا مینیو ہوئی صحیح دیکھا نا اول دا سر خورنگا دا کار روکو یو انٹرسٹنگ کار دا کپرس کا آئیکانز گورے کنا
نو دا آیکن آر چې د ټولو نه غټ ویب سایټ دی په دې باندې تاسو مختلف قسم آیکانس کتای شئ صحیح ده نه نو بل په دې کې آیکانس سیم ملایويږي چې هغه فری دي آیکانس په کې ملایويږي چې هغه فری نه خو بیا هم وعلیکم السلام نو دلته کې ولیکئ چې نوډ نوټ پیډ صحیح ده دې مختلف نوټ پیډ آیکانس به تر راوړی صحیح ده چې کوم یو نوټ پیډ زموږ خوښو هغه به راولو او هغه آیکان به موږ دغې ته ولرو صحیح ده دا ښه دی صحیح ده نن به داسې کار وکړو چې دلته کې به راشو هغه د دې ده 64 بیټ پی این جی چې کوم ده که نه دا به موږ اوپن کړو صحیح ده دا به زه سیو کړم صحیح ده دا به زه په دې ډایرکټ کې سیو کړم صحیح ده ښه دا چې مې سیو کړ که نه اوس دا آیکان نه دی دا به زه وزیز کار وکړم چې دا به زه دلته کې راشم دغه آیکان به زه کاپی کړم صحیح ده که نه زه به یې ډایرکټ لیدلی کې په دې نوټ پیډ کې لیکي پیسټ کړم دلته کې بل دی راشي پوه شو که نه صحیح ده بیا به په دې اوس ګورئ دا څه دی دا جاوا هغه آیکان دی دلته کې جاوا آیکان دی په دې پوه شوې ښه دلته کې راشو سیټ ایمیج This dot set icon image sahi hai na new aaj ji kar bo kana sida ba lag rus sahi hai padi po shoi na main chale bia discuss ko padi concept pan da tas nahi pahunche image se kamne dum ga sang اوړو راوړو صحیح ده دا به انشاءالله وس ډسکس کړو ښه الن صاحب به موږ داسې کار وکړو چې سوینګ مینیوز به ډسکس کړو سو سوینګ مینیوز داسې مینیو بار چې موږ لګول غواړو په خپل اپلیکیشن کې نو موږ به سوینګ مینیوز یوز کړو صحیح ده که نه دا مینیو بار دی دا به موږ داسې ډریک کړو اتلی کې به ډراپ کړو چې هر ځای کې تار ډراپ کړو دی به بالکل په ټاپ باندې راشي صحیح ده دا څه راغی نه مینیو راغله په دې باندې ورایټ کلیک کړو دا فایل دی پوه شو که نه په دې کې اوس سب مینیو نشته ښه په دې باندې ورایټ کلیک کړو او ایډیټ ټیکسټ عادل بونګ اور کو چې فایل څه به ورکړو فایل اوس دې ته زه مینیو ایډ کوم دې ته زه سې ایډ کوم مینیو آیټم سوری دا مینیو آیټم به زه راولم دا به زه دلته کې کېږم دی به راشي پوه شوې بیا دلته کې زه نیو صحیح ده یو بل مینیو آیټم به زه راولم اللي كبر عالم اللي كبير جدا داش لاين را داش لاين مونتا ابيير شي كنا دبل دكي بیا اللي كده اوپن صحیح ده فاش اوپن بکو صحیح ده دیس داز د دیز گینم در لکی ایڈ کول شی ایڈ فرام پلیٹ ایڈ فرام پلیٹ صحیح ده کنا ها وسم گوایو سنگ چ ام نوٹ پیڈ ده صحیح ده دلکه راشه نو دا ام نوٹ پیډ دی دلکه نیو دی بیا اوپن دی بیا سیو دی او سیو ایز دی که نه پوه شوې نو به داسې کار وکړو رایټ به کلیک کړو ایډ فرام پیلیټ مینیو آیټم صحیح ده داسې بیا یو بل مینیو آیټم صحیح ده بیا موږ وایو چې یو سپریټر ایډ کړو څنګه چې په دې کې دا دی دا صحیح ده پوه شوې په دې نو رائټ پر کلیک په دې ایډ فرام پیلیټ او دا سپریټر سپریټر کته د دې غنم ایډ کوي کنه ایډ کول شي بالکل خو دا چې دې سی وړي ډرګ اینڈ ډراپ کوي کنه نو په دې کې لګ افوا دی فاکی صحیح ده کنه ځکه چې سپریټر ډیر نه لري نو دې آسان نه ایډ کی نو دې غنې چې تاسو ایډ کوي نو ډیر آسان کیږي پوه شو دا سپریټر ایډ شو او بیا به یو بل مینیو آیټم دغه کو او دې له بوت کې ایگزیټ صحیح ده ای ایکس آی ٹی پوه شوې او دا به داسې کلیک کوي سوري دا
سیو پوه شو کنه او دا وسه کوي دا وا سیو ایس کوي صحیح ده پوه شو کنه دا زم سره راغی فایل شو او دا ایډ صحیح ده دا یې راغی کم دا لیفت ورته دا شته دا په دې کې مته دا په هر یو مینیو کې پوه شو کنه ها اوس که دې مینیو ته تاسو وګورئ کنه نو په دې کې دا دغه شارټ کټس دي دیسې شارټ کټس په موږ څنګه کریئټ کوو بلکل ایزي آسان چلی صحیح ده کنه اس به کار وکړو په دې مینیو دا مینیو به کلیک کوئ اسې به کلیک کړو چې دا ایکټیو شي چې دا ایکټیو شو کنه د دې دا مینیو دلته کې ښکاري صحیح ده کنه دلته کې دا مینیو ښکاري خو په دې باندې به موږ رایټ کلیک کړو او پراپرټیز ته ولاړ شو جدا دا مینیو به په جدا ونډو کې راشي صحیح ده کنه ایکشن پرې دا اکسلریټر اکسلریټر باندې موږ کلیک کړو چې دا ونډو راکې موږ پوه شو کنه نو موږ وایو چې کنټرول او این هدلې کې کلیک کړو کنټرول او این دلې کنټرول این راشي صحیح ده کنه پوه شو کنټرول این به کلیک کړل کې په خپل راشي دې سره واس کنټرول این جوس موږ چې دا اوپن د پاره موږ شارټ کټ کیسه کریئټ کو هغه بدایي ګوره اکسلریټر باندې صحیح ده کنه اے موږ وایو دلته کې کلیک کړي ا کنټرول او او به کلیک کړي دلته کې په خپل راشي صحیح ده کنه پوه شو ها دلته کې به پراپرټیز ته ولاړ شو جی موږ دا ټول چې کنه اکسلریټرز کریئټ کول شوې کنټرول او اس صحیح ده نو سیو ایز د پاره پریده او د دې اکسپ د پاره موږ څه وکړو سوري اکسپ د پاره موږ کنټرول او ای صحیح ده کنه په دې پوه شوي اوس چې موږ دا ونډو اوپن کړو کنه فایل ته لاړ شو نو اوس په سپیشل او فینسي مینیو به راشي موږ ته صحیح ده اوس به داسې کار وکړو چې دلته کې به راشو او نیو به سرچ کړو سو نیو ها دا کمپایل چې کوم دی کنه دا دا مین صحیح ده یا یو بل بسرش کو نیو ډاکومنټ صحیح ده نیو ډاکومنټ کې موږ ته چې کنه خبر راغستل نو موږ دا یو نه ده دای دا به سلیکټ صحیح ده چې دا سلیکټ کو د لګو 32 بیت دا لري دا به کلیک کو او چې دا کلیک کو کنه تاسو د دې کې نه مش کولای شي کاپي ایمیج صحیح ده الګي براشي الګي پیسټ اگر لګی چې کار نه کوي نو دا به کنټرول سیو کوي پوه شوې دلته کې به سیو کوي او دلته کې به راشي دی کاپي صحیح ده او دلته کې به راشي دلته کې پیسټ کوي جدا فایل نیو آیکن راغی صحیح ده کنه جو دلته کې به راشي رایټ په کلیک کې پرې باندې پراپرټیز ته ولاړ شي او دلته کې به د آیکن ته ورشي صحیح ده کنه ادا و کلیک کړئ چې دا یو کلیک وکړه نه دا سلیکټ په وه د لکه دا نیو آیکن دا و کلیک کړئ دا به اوکے کې دا و دي چې د لکه آیکن راغی دي چې مونږه ډیر شي آیکن چې کوم دی لګولې صحیح ده کنه هر یو مینیو ته دا لیفت طرف ته سپیس چې کوم دا اصل کې دی آیکن دی صحیح ده څنګه چې پرې نت بینز کې صحیح ده دیس داز د اوپن لپاره هم لګول شي د سیو سیو ایز او ایگزیټ لپاره هم لګول شي په دې پوه شو
was zuchi alt click ma was de net bin sa gore zuchi alt click ma no da file au edit au view navigation au source da de la ni da da gara shi da underline shi kana yo yo take was da control e le kana da e de da de la ni da na khada jo zu alt au e click ma da menu ba kula wa shi ho shu kana this chal chi mung was da khpal menu sara ko this tarika اے اور جو الٹ کلک کرنا پڑی کہ اسم نہ کیجیے پوش ہو گیا نا صحیح نا جو جس کا رہا کہ مچھی دی فائل تو ولاٹ چم پڑی میں نے رائٹ کلک کرنا دی تو وہی ایم نیمونیز صحیح نا کریٹنگ ایم نیمونیز نہ دے ایم نیمونک تو براشم ادلی کہ جو ایف کلک کرنا سب کلک کرنا ایف چی دا پڑی فائل کی دا ایف دا لاندی چی کرنے نو دا غراہ کا یہ اس کو رہے الٹ چیزو کلک کرنا جو یہ رہ گئی Alt F. But if you want to use the mnemonic, the new, the open, the save as, or the exit. So, click on the same click on the click on right click on the properties. The large shot. And you the N. The N bar underline. But if you want to use the same اسوں پدی باندې رائٹ کلک او پدی مینیو باندې رائٹ کلک اپ دا مینیو باندې سلیکٹ کو چې دا دوانه نه سلیکټ کنه بیا به ګوره کنجکشن کوي صحیح دی کنه پوش وي ګوره اکثر دام سلیکټي امګه دا سلیکټ کو چې دوانه سلیکټ شي خو چې سب د دې مینیو نه دغه دغه صحیح دی کنه راوی کو ایونت ته ولاو شو اکشن او اکشن پرفارم د لګنګ یو میسج باکس ډسپلی کو سو ډسپلی کو جی اپشن pen dot show message dialog new item clicked پدې پوه شوې نو زه واستو ست مختلف طریقې خېمه دا فایل ته زولاړه ما او نیو می کلیک کوچ دی او ماته دا وخه پوه شو کنه کنټرول ان وزو وه مجه دی ماته دا وخه الټ اف ان وه مجه دی ماته دا وخه پوه شو پدې صحیح ده نو دیتا سوئی دیتا ویژوال پروگرامنگ ہوئی صحیح نا کریئٹنگ ونڈوز فارمز تھرو ڈریگ اینڈ ڈراپ نو پرو